السلام علیکم ویورز، موږ تاسو سره یوه مشوره کوو. مشوره دغه کوو چې موږ وائنز شروع کوو مزاحیه دې برای کې تاسو څه خیال لا موږ تاسو به موږ سپورټ کوئ که نه به کوئ په ټیک ټاک باندې په فیسبوک باندې او په یوټیوب باندې موږ یو ټیم جوړونه ده هغې کې موږ پنځه شپږ کسانو ټیم به وي هغې نه علاوه به موږ تقریبا وائنز جوړو مزاحیه تو سے انٹرٹینمنٹ دے پورا دے کے تو سے سخ خیال لا جمرا دا شاہ شوریکو نو دا وہ تو سے بھی مجھے سپورٹ کا ہوئے کہ نہ ہو بھائی ہوئے اور دا وائنز بس رنگی مجھے تو کمنٹ کے تو سے وہ آئے ہوئے دا وائنز مجھے شوریکو اے دے متعلق تو سے سخ خیال لا چدا وہ سرنگی بھی اور تو سے نہ مجھے بھرپور تاون اپیل کہو چاہے تو سے مجھے سارا تاون ہو گئے ځکه چې تاسې د تعاون نه بغیر دا شای نه چلیږي او موږ ته په کمنټ کې خپل رائے وکړو چې موږ څرنګه چالو کړو وائنز شروع کړو خپل ټیم موږ جوړو لګیا یو هغه کې موږ ته تاسې مشوره وکړو ډېره مهرباني ډېره شکریہ.